کابینه د کاندیدانو د بخښنې قابلیت په اړه د ولسي جرګې د استازو ترمنځ داسې شخړې. رئیس د افغانستان بانک، از شما برای امروز خواهش میکنیم که لطف کنین جلسه را ترک کنین. لهرات ولایت نه ایران ته د مرمرو د ډبرو خارج کړ. همواره استخراج غیر قانونی و این موارد جز مواد بوده که ما از این بابت نگرانی خود شریک ساختیم. او له یمن سره په ترهګرۍ ضد مبارزه کې د واشنګټن لخوا د همکاریو د دوام. د لوی او مهربان خدای په نامه ډېر قدر منل لرونکو سلامونه او نیکې هیلې نن شپه په درمل مریض کال د څلورمې څلورمه چې د 2015 میلادي کال د جنوري له څلېرشتمې نېټې سره سامان خوری استاز در روخته پیل پام کرده دیده محل خبری سرویستا ویانده نسرین شیرزاد بشیر. ده نومند وزیران او کاندید رئیس آنو ده دوکونی تابعیت پر علاده ولسی جرگی غنده لطند و لبزیش خلو سر مخامخ شوه. ولسی جرگی مالی انرژی او او به وزارتون تا کاندیدن او ده غرز ده افغانستان بانک ریاست تا کاندید ده شنبه ورزی غنده تا خوختی و خود افغانستان بانک ریاست تا ده کاندید ده دوکونی تابعیت پر حق لده ولسی جرگی ده غلو ترمنز لبزیش خلی وشوی اول هم دی کبلا ده غر کاندید ده ولسی جرگی لطاله را به هر کلای شو. عبدالعزیز کرمی پدی علا ریپورت لری. په ولسی جرګه کې د کندهار د استازې شکیبا هاشمی او د ننګرهار د استازې لیلما ولی حکمی ترمنځ هغه مهال لفظي شخړه رامنځته شوه چې د افغانستان بانک ته نوماند خلیلالله صدیقي د دوګونې طبیعت په لرلو سره د خپل کاري پروګرام د تشریح لپاره غونډې ته راوبلل شو. پخش مستقیم رئیس د افغانستان بانک، از شما برای امروز خواهش میکنیم که لطف کنین جلسه را ترک کنین تا جنجال حل نشوه. از شما معذرت میخوام. کڅه هم چې د ولسی جرګې رئیس د شخړې له امله د تلویزیوني شبکو ژوندۍ خپرونې د څو شیبو لپاره بند کړې، خو وروسته د مالیه او د انرژۍ او اوبو وزارتونو ته کاندیدانو خپل پروګرامونه بیان کړل. د مالیه وزارت لپاره کاندید کلیل حکیمي وویل چې اوسنی اقتصادي او بودجوي سیستم بد وضعیت لري او له ګڼ شمېر ستونزو سره مخامخ دی. ای وضعیت بودجه موجود ما با شناختی که ما با جامعه جهانی دارم، کارهایی که ما به سفارتهای مختلف کردیم و تعاملاتی را که ما با جامعه جهانی داشتیم، بودجه را از این وضعیت نجات خود دادم. لبل خود انرژی او با وزارت لپاره کاندید عبدالرحمن صلاحی وویل چې انرژی ته نه لاسرسی د افغانستان اقتصاد سخت زیانمن کړی دی. هغه وویل چې د اوبه او برېښنا د سیستمونو د جوړولو لپاره به ډېره هڅه وکړي. احداث پروژه های بزرگ و متوسط آب و انرژی را روی دست گرفته، نه تنها کشور را از نگاه تولید انرژی برق و از منابع داخلی خودکفا و متکی به خود میگردد، بلکه از وابستگی به برق وارداتی از کشورهای همسایه نیز نجات مییابد. د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي چې د څه باندې سلو وکیلانو لاسلیکونه راټول شوي څو هغه مساوه برات کړي چې د دوګونې طبیعت د کاندید وزیرانو د رد په هکله تصویب شوې ده. خو د ولسی جرګې اداري پلاوی وایي چې تر اوسه دا لیست دوی ته نه دی رسېدلی او هر کله چې دا لیست دوی ته وړاندې شي نو په اړه به اقدام وشي. د کورنۍ چارو وزارت د انټرپول مسؤلین وایي د استونیا د حکومت هغه پریکړه د نه منلو ده چې د کرنې وزارت ته کاندید یعقوب حیدري هغه هیواد ته له ورتګ منع کړی دی. دوی وایي ښاغلي حیدري ته د اجازه ورکړل شي چې خپلې حقوقي ستونزې حل کړي. د انټرپول قمندان سید افندي وایي تر اوسه داسې شواهد نشته چې ښاغلي حیدري د مالیې له ورکولو ډډه کړې وي او د هغه شتمني د مافیا لخوا غصب شوې ده. نوموړی وایي چې د استونیا دولت تر اوسه په دې اړه روښانه ځواب نه دی ورکړی. محترم یعقوب حیدری په دا سال کې د ملي یووالي په حکومت کې د کرنې او اوبو لګولو وزارت ته نوماند وزیر معرفي شوی چې ښاغلی حیدري د استونیا هیواد څخه د مالیې نه ورکولو لپاره تښتېدلی. ښاغلی حیدري د کابینې د معرفي کېدو په ورځ هم په ولسي جرګه کې حاضر نه و. اوسمهال د انټرپول پولیس وایي دغه حکم دی چې ښاغلی حیدري استونیا څخه له تګ منع شوی بیرته واخیستل شي. آقای حیدري را اجازه بتن که بر از حق خود دفاع کړه و ما منحیص هستیم که یک افغانه بدون موجب نمیتونیم که جزا بتیم و در حق از غیابی فیصله شده
و این نه کدام وکیل مدافع داشته و نه خود زیر اجازه داده و این جایداد اسناد مدارک هر چیز موجود داره زیر نوموړی زیاتوي تر اوسه داسې کوم شواهد نه دی ترلاسه شوی چې ښاغلي حیدري د مالیې له ورکولو ډډه کړې وي دی وایي د نوموړي شتمني مافیایي کړیو لاندې کړې ده آقای حیدري تا حالی ممنوع الدخول است در خاک استونیا رفته نمیتونه با جنرال سکرتریت انترپول ما تماس گرفتیم مکاتب متعدد نوشته کردیم همچنان به استونیا روان کردیم همچنان به طریق دیپلماتیک به وزارت خارجه روان کردیم که از این شهروند افغان باید دفاع شود اما تا حالی جواب از آن نامده بلخوا د افغانستان سری محکمه هم حکم کړی چې ښاغلی حیدری ته د اجازه ورکړل شي چې په سونیا کې خپل حقوقي قضیه حل کړي د پداسال کې د چې څو ورځې وړاندې د سونیا دولت وویل چې ښاغلی حیدری له مالیه نه د تیښتې په خاطر په څلور کاله بند محکوم شوی دی د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي که پارلماني ټاکنو ته بودیجه برابره نه شي دغه ټاکنې به نورې هم وځنډېږي د ټاکنو د خپلواک کمیسون یوه کمیشنر د دغه مطلب څرګندولو سره ویلي کمیسون د غویي په میاشت کې پارلماني ټاکنو ته چمتووالی درلود خو د بودیجې د نشتون او په دې برخه کې د حکومت لخوا نه همکاري به ټاکنې د چنګاښ تر میاشتې وځنډېږي بلخوا حقوق پوهان وایي د پارلماني ټاکنو ځنډول قانوني کړنه نه ده او هیڅ بنسټ واک نه لري چې ټاکنې وځنډوي ټاکل شوی وه چې پارلماني ټاکنې د راتلونکي کال د غویي په میاشت کې ترسره شوی وای خو د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي د بودیجې د نشتون او د حکومت لخوا په دې برخه کې نه همکاري د دې سبب شوی چې دغه ټاکنې د دریو میاشتو لپاره وځنډېږي دغه کمیسون وایي د پارلماني ټاکنو لپاره د 160 میلیون سکتوري مثل وزارت معارف وزارت حج او اوقاف که ما همو اماکن دولتي یا مکاتب است استفاده میکنیم در روز انتخابات تا که اینا همکار نشن با ما طبعا ما نمیتونیم به طرف انتخابات بریم خغلی برمک زیاده بی چی پدغه داور که ده کاندیدانو باید برای ولسی جرگه به هیچ وجه تاخیر نمیپذیره و هیچ نوع توجیه حقوقی نداره و هر زمانی که چنین حالت بیایه انتخابات به طور عمومی مشروعیت خود از دست خواهد داد یک دو اعتماد مردم نسبت به انتخابات ضعیف خواهد شد و نهاد قانونگذار که بر اساس نورالحق علومی او صدات نادری د خپل دوی متابعتونو څخه انصراف کړی په دې وروسته کې بهرنی چارو وزارت ته د نوماند صلاح الدین ربانی کورنۍ چارو وزارت ته د نوماند نورالحق علومی او د کار او ټولنیزو چارو وزارت ته د نوماند سعادت نادری د دویم تابعیت پرېښودلو مکتوبونه د بهرنی چارو وزارت رسېدلی دي پیژنې فیصله رئیس جمهور افغانستان ای است که اوی د نامزد وزیرایی که تابعیت دوگانه داشته باشند و یا از تابعیت دوم خود انصراف کوونه له بهیر ورسته استازی د کب میاشت تر 15 پورې ژمنه رسخت ته تلل شي پښتنه داده چې ولسمشر به څه وخت تازه وزیران مجلس ته معرفي کړي در تلاش ازی هستیم که یک دفعه فیصله نهایی شوه از جانب ولسی دیگه افغانستان ولی به زودترین فرصت خواهد بود یعنی پیش از ختم رخصتی خواهد تانست که رئیس جمهور معرفی بکنه خب ما نمیخوایم که به خاطر ما نمیخوایم به خاطر ما این صلاحیت نداریم که رخصتی از اونها را به تعویق بندازیم این یک فیصله داخلی خود ولسی جرگه افغانستان است و اونها میفهمند که در مورد کار خود به چه شکل فیصله کنند و ما مطمئن هستیم که ولسی جرگه افغانستان یقینا که خیر فلاح مردم افغانستان را در نظر خواهد داشتند په ولسی جرګه کې هم د دوګونو تابعیت لرونکو کاندید وزیرانو په سر نظرونه مختلف دي ځینې استازي اڅه کوي چې دوګونو تابعیت لرونکو کاندید وزیران هم د رای اچونې پروسې ته شامل کړي خو تر اوسه ولسی جرګه په دې اړه تازه نظر نه دی څرګند کړی بهرنی خبرونه تر لاندې دمې وروسته دهم اقتصادی خبر روسیه پریکړه کړې چې خپل تیل د افغانستان له تازه میوو سره تبادله کړي د سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤلین وایي چې یوه جګپړې روسي پلاوی افغانستان ته راغلی او له دوی یې غوښتي چې د افغانستان تازه میوې د دغه هیواد په ستاندرد سره برابرې د تیلو او ګازو په بدل کې ورکړي بلخوا د سوداګرۍ او صنایع خونې مرستیال ویلي د روسیې دولت ویلي چې له 40 زیات بنز موټر به چې په یخچال سنبال دي د افغان سوداګرو په واک کې ورکوي څو د افغانستان تازه میوې له افغانستانه روسیې ته ولیږدوي افغانستان یو مصرفي هیواد دی چې څه باندې 90% د اړتیا وړ نفتي توکي له بېلابېلو هیوادونو واردوي زیاتره تیل له ایران
عراق، ترکمنستان، ازبکستان، قزاقستان او د منځنۍ آسیا له نورو هیوادونو واردوي. اوس روسیه لیواله شوی چې خپل نفتي توکي افغانستان ته د تازه میوو په مقابل کې ولیږدوي. د سوداګرۍ او صنایع و خونې مسؤلین وایي روسیه افغانستان ته نږدې پروت هیواد دی او له دغه هیواد نه به افغانستان ته د نفتي توکو واردول د تیلو او ګازو بیې راټیټې کړي. شما در مقابل تیل برای ما مواد خوراکه بتین، یعنی میوه بتین، شما سبزی و میوه و سیب و انگور و خربوزه و انار و اینمی چیزا را برای ما بتین، در مقابلشان ما برای شما تیل میتیم، در مقابلشان ما برای شما گاز میتیم. په همدې حال کې د سوداګرۍ او صنایع و وزارت مسؤلین وایي روسیه او افغانستان د افغان روس په نوم یو مختلط شرکت لري او د دوی په وینا روسیه ویلي چې هغه موټر به چې تازه میوو ته له افغانستان نه روسیې ته لیږدوي د افغان سوداګرو په واک کې ورکړي. چل دانه بنس بسیار مود روز جرمنی داره، بنسای باربری که ما به زبان خود ده سالان برش میگیم که میوه ها را یخچالی انتقال بده تا روسیه. بلخوا اقتصادی کارپوهان د روسیه په د پریکړه خوښي ښیي او وایي چې د افغانستان له تازه میوو سره روسیې ته د نفتي توکو تبادله د دې ترڅنګ چې کروندګرو ته کرنې ته هڅوي د افغانستان کرنه به د پام وړ وده وکړي. چون زراعت ما بیخي تقریبا فلج شده و 10% فکر میکنم که کار میکنه و دیگهش نیست، کانالیزیشن آبیاری خراب شده، وقتی که این کار شوه بر افغانستان بسیار مفید است. خوب، یه خبر بسیار خوش است. ما از مستشار اقتصادی خود که در روسیه است تقاضا میکنیم که این تجارای روسی را و چی در بخش میوه است و چی در بخش مواد نفتی است دعوت کنن تا ما بتانیم از نزدیک با هم ملاقات های داشته باشیم و این زمینه مساعد شود که ما میوجات خود را به روسیه صادر کنیم. د سوداګرۍ او صنایع و خونې مسؤلین وایي روسیه د افغانستان لپاره نږدې مارکیټ دی او ټاکل شوی د روسیې نفتي توکي د تاجکستان او ترکمنستان له لارو د اورګاډو په ذریعه افغانستان ته ولیږدول شي. اوس هم د افغانۍ ارزښت د بهرنیو اسعارو پر وړاندې یو امریکایی ډالر و 50 افغانۍ 15 شپوله، یو یورو 4 شپیته افغانۍ 4 شپوله، یو انګلیسي پاوند 6 افغانۍ، د امارات یو درهم 15 افغانۍ 50 شپوله، زر ایرانی تومانه 14 افغانۍ 4 شپوله او زر پاکستانی کلدارې 301 شپیته افغانۍ. سپورتي خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. چی شه؟